وبسم الله الذي لا يضر مع اسمه اسم هلک وارثان په څو قسم ذوي الارحام سیده حاجی هلک اوس فلان دی لګ راکوش ذوي الفروض چاته وایي تاسو مو عزیزو په ذهن کې به ځان سره وي ها ذوي الفروض چاته وایي چې حصص معین وي په کتاب الله کې حصص معین وي مقدر وي معین وي په کتاب الله کې نصف ربع ثمن ثلثان ثلث سدس دې ته ذوي الفروض هلکه دا ذوي الفروض په دوه قسمه باندې دي ذوي هلکه توره تیاره دی اواز راځي توره باندې باندې هلکه ذوي الفروض چاته وایي ذوي الفروض چې حصص معین وي په کتاب الله دا به په دوه قسمه باندې دي یو ذوي الفروض نسبی ذوي الفروض بل ذوي الفروض سببي یو ذوي الفروض نسبی او بل ذوي الفروض سببي الک ذوي الفروض نسبی چې د نسب د وجه نه ذوي الفروض وي د نسب او د رشتې د وجه نه سوي نسبی ذوي الفروض وي د نسب او د رشتې د وجه نه سوي ذوي الفروض نو دې ته ذوي الفروض نسبی وي سو ته وي چې د رشتې د وجه دې ته ذوي الفروض نسبی وته وي لکه مور ملکه دا خو د نسب د وجه نه ده خور او د شدا رستوراتون کې دي او بل ذوي الفروض سببي دي ذوي الفروض سببي چې د سبب د نکاح د وجه نه ذوي الفروض وي د سبب د نکاح د وجه لکه زوج او زوجه زوج او زوجه الکه دا زوجه خو پردی خزوا پیش په خبره باندې او چې کله ستا وسره عقد نکاحي وشو سو شولو عقد نکاحي پتار د نکاح باندې او تړلې شوي نو استخبل خزدا خپل بیبي دي دا نو که ته وفات شوستا ایسا باغی تزي او کاغه وفات شوا داغی صحیح ثبتا تمراجی یا لکه پوی پشوی زوج او زوجه دغه ته کم ذوي الفروض وي سبب د نکاح د وجه نه ذوي الفروض دي ځیشان پشوی تا خو واده کړی کنه یو دې کو دوی نو یو وفات شوی او الله دې مختلف یا خپه پسی دا سنجان شیخ صاحب دی رور مونږ سره په وړه دوره کې وو او غب شپ ته مونږ سره لګولو ډېر عجیب سره زراعت کې د څه په دغه باندې سپینګیره سره ته ونه پیژنې ولهدا د پړانګو نو بس ډېر زیات سنجیده کاسو د شیخ صاحب ډېر قسم کولو او بدل هم شروع کړو په کتابونو هم څه کویدل کنه نو د څه کیسه و چې د څه کیسه و شو لره چې یو ځل خپې ماته شو ډېر ورځې پس را لیدل بس خپې پلستر متاچولو بس مال داولې د څه خپل ماته شو کنه سو وجو بس یاره جی بس دا د زیارت ورځ وو بس زما دا قانون ځان د پاره جوړ کړی چې د زیارت په ورځ باندې زه د کور والا قبر لزم او بس باران شي او خبر زیارت مو کو چې بیا راتلم خپل یو خو دې است بس خپل ماته شو
ما دا کور والے ته ډیر غپ وکړم بس دا سبب مال دا کور والے ته ډیر ګرځي تر زیارت راځي ګره زیارت لره هغه سه یو ناشنا نقطه ویل هغه دا ویل کنه و یو کړه ډیر وخت را سه یو ځای تیر کړی خای په پوزي سره ګره عصبات لکه عصبات په دوه قسمه باندې دي یو عصبات نسبی او بل عصبات سببي لکه عصبات نسبی چې د نسب او د رشتې د وجې نوي عصبات نسبی چې د څه د وجې نوي د نسب او د رشتې د وجې نوي لکه ابن اب اخ عمو دا برستو د تر راشي ها دته عصبات نسبی وته وایو او یا لکه دا نسبی بیا په درې قسم دي یو عصبه بنفسه عصبه بنفسه او عصبه مع غیره عصبه مع غیره او بل عصبه بغیره عصبه د دویم نمبر عصبه بغیره راځي کنه عصبه بغیره خیر لیکن مخکې رسم شو عصبه بغیره او بل عصبه مع غیره پسو قسمه باندې عصبه نسبی پسو قسمه دي تدری قسمه عصبه بنفسه عصبه بغیره عصبه مع غیره ذهن د فور رسیدلو عصبات چاته وي چې ما بقیه د ذویل فروز نوړي او په وخت د ځان لوالي کې کل حصہ وي ما بقیه د ذویل فروز نوړي او په وخت د ځان لوالي کې کل حصہ وړي دي ته عصبات وي کړه دا عصبات بیا په دوه قسمه باندې نسبی او سببي نسبی چې د نسب او د رشتې د وجنه عصبوي نسب او د رشتې د وجنه عصبوي لکه ابن دا شو وخت هغه پکې رسو روان ټول روان اول به د اجمال ځان څخه په ذهن کې یاد ساتي کنه او بل عصبي سببي دي عصبي سببي هغه عصبته وي چې د سبب د اعتاق د وجنه عصبوي د سبب اعتاق د وجنه سوي عصبوي نو دغه تسوي نه کیږي عصبي اعتاق د وجنه سببي وته وي د سبب اعتاق آزادوالي د وجنه ذاکر یو لس غلامان واغستل سو غلامان لکه نن سبا چې څنګه ګړي بيزي خرسيږي د سبا په خوا غلامان خرسیدل وینځي بم خرسیدلې په پیسو باندې اغستلې دا لکه پوښولې په دې خبرو ها نو یا لکه نو چې ذاکر غلامان واغستل ولهذا هغه غلامان ذاکر لس وړه غلامان آزاد کړو سیکړل چې آزاد کړل غلامانو کار کسب شروع کو بس اوس خو آزاد دي کنه چې آزاد دي بس پیسې میسه غټلې شروع کړل کارخانه شي پیشکو دکانونه شو او بس پلاټونه وغیرہ ډیر صحیح واغست مالدار شو سړی ودونه موکړه او بچی مچی نشته دي دراز یو پکې وفات ایک نمبر وفات یا چار یو وفات الکه چې کله ایک نمبر یو پکې وفات یو پکې وفات یا لکه خزه ده کنه هغه ته به خپلې سزي خو عصبي نسبي نشته عصبي نسبي نشته د عصبي سبب نشته چې موثق دی موثق څوک دی ذاکر موثق دی
وزدا عصبی سببی دی دته په کیسه راځي زید وفات یا ځم مثال په تو زوجه ده یا ده جی او یا لکه بل موتق دی ذاکر دی کنه موتق ذاکر لکه سره اولاد نشته رونه خویان دي ذل عدد نشته رستو براشي د پارا ثلث دی ثلث کل ثلث دی کنه او یا لکه موتق چې دی دا عصبی سببی دی دا زادواله کړي د زید کنه زاد کړي مسله باندې ذهن ورسېږي ها مسله کې چې صرف ثلث را لې مسله به د 3 نیوي سنوي 1/3 2/3 او یا لکه 2/3 دا به د موتق وي د عصبی سببي به ذهن ورسېدلو عصبی سببی چاته وي عصبی سببی چې د سبب د اعتاق د وجنه عصبی سبب د اعتاق دې ته څه ویل کېږي عصبی سببي ورته ویل کېږي یا لکه پوه شولې په خبره او ذویل ارحام چاته وي ذویل ارحام هغه وارث تروي چې غیر وي د ذویل فروض نه او د عصبات نه غیر وي د ذویل فروض نه او د عصبات نه لکه ترور شوا او رشوا ورزش شوا ذهن د فور رسیدلو دا ټول ذویل فروض څو قسمونه دي هلته د دې سلور اصناف دي سلور قسمونه ردي دا ورته پاسه اجمالی نقشه د تر یاد شول ورثه په اول کې په څو قسم دي عصبات ذویل ارحام ذویل فروض به په دوه قسم نسبی عصبات په دوه قسم نسبی سببي نسبی به په درې قسم بنفسه بغیره ما غیره او ذویل ارحام سلور قسم دي دا لکه پوی پښولې سوچم برابر دی